ترنوي دونکو بیا هم ستړي مشي مریم صاحب تاسو جایدون ویل چې د عقل او زیات پر پیسو باندې اخیستې دي دا چې د زوم شي اخیستې دي آیا له دولت نه مو اخیستلې دي که له عامو خلکو څخه ګوره په افغانستان کې چې هر ځای مځکه توزیع کیږي یا د کور جوړولو لپاره یا د دفتر جوړولو لپاره طبیعي خبره ده چې هغه یا په ښاروالۍ پورې مربوط دي او یا په اصلاحاتي عرضي یا په حکومت پورې خو دا ارګانونه د حکومت دي موږ د ښاروالیانو څخه دغه جایدادونه حتی د افرادو اشخاصو څخه مهم په پیسو باندې په مختلفو وختونو کې رانیولی دي یو علت یې همدغه نه ده چې ګویه دولتي ادارو څخه تاسو دا جایدادونه اخیستلي ښایي اوس دولت ووایي چې دا دولتي جایدادونه دي او دا باید بېرته وسپارل شي اصلي خبره خدا ده چې ټول جایدادونه چې په افغانستان کې مځکه چې وجود لري خود د دولت څخه دي آیا خلکو شخصي کورونه چې د کابل په ښار کې پرځن په کارتې سي کارتې چار په نورو نکاتو د کابل او د نورو ولایاتو کې رانیول سوي دي هغه شرعي قوالی د ځان سره ولري آیا دا کېدلی سي چې وایي چې دا دولتي تعمیر دی خو بیا نو هر څه چې رانیول سوي دي هغه پیسې ورکړل سوي دي پیسې ورته انتقال سوي دي بعد د پیسو تر انتقال هغه چې څلوېښتو شپېتو اتیا فیصده کار سوی دی بیا په مقابل د کار کې شرعي قواله اخیستل سوې ده چې موږ دغه شرعي قوالې د خپلو ټولو جایدادونو په خپل لاس کې لرو فرضاً وخت معلوم دی چې دغه جایداد مو په څونه پیسو باندې رانیولی دی څه وخت مو رانیولی دی او بالاخره جوړ د چانه مو رانیولی دی او بالاخره چې جوړ سوی دی په مقابل کې مو شرعي قواله ترلاسه کړې اوس داسې جایداد چې ګویه تاسو جوړ کړی اوس یې هغه په کرا ورکړي په کابل ښار کې کومه نقطه کې ده په شش درک سته او په دې مزان کې یو ځای ست چې زموږ تر دفترې زپدې دغه ځایونه مو په کرایه باندې ورکړي بیا دې میاشتې څومره کرا تاسو ترلاسه کولی شئ په مختلفو دغو کې دي کله کرایې چې لوړې وي طبیعي خبره ده چې لوړه کرایه ترلاسه کیږي او کله که کرایې اوس چون بدبختانه ډېر راټیټې سوي دي بیا نو لږ کرایې دغه کیږي حکومت چې ګویه دغه فیصله کړې دغه هم د کابینې په شورا کې جلسه کې چې دغه ځمکې دولتي دي او دغه جایدادونه دولتي دي دا بېرته باید تر واخیستل شي دلیل هم وړاندې کړی دی تاسو ته ګویه داسې دلیل شته چې یو څه فیصده تاسو ته د منلو وړ اوسي تاسو خو وایئ چې دا جایدادونه بیخي زموږ دي موږ اخیستې یا د دولت نه او یا هم له شخصي اړخ نه نو بیا حکومت ګویه څنګه پر کومو اسنادو پر کومو شواهدو دا وایي چې ګویه دا حکومتي دي او باید وسپارل شي حتماً هغوی سره هم څه شته بدبختانه چې دوی هیڅ نه وه یا خوشبختانه هیڅ نو دلیل او سند دوی نه لري ځکه کې درلودای نو دوی باید ازیر سوی وای او زموږ سره بحث کړي وای او خبرې کړي وای او بالاخره یو نتیجې ته رسیدلې وای خای دوی تاسو سره بس کول هدف نه وي دوی فیصله د شورا فیصله او ولایتونو تراجع شوی د شورا فیصله خو یا د کابینې فیصله خو داسې ده چې هغه پر واقعیتونو باندې ولاړه نه ده هغه په دې مفهوم باندې چې د محمدی په نامه یو مشاور وو هغه مشاور اصلا خپل په سلو مشکلاتو اخته سره وو او د افغانستان ټول خلک د دې خبر دي چې د وشمن د شارک د جوړولو په وخت کې څه رسوایان نه وي چې هغه پیش نه کړلې نو د خاص نیت به هم دا و چې دغه جایدادونه چې د افغانستان د کارګرانو ملي ټولنه لري د مافیا سره به طبیعي خبره ده چې لاس تړلې وو او د دبه شخصي ګټې او منافع وي او هر هغه څه چې د گزارش ورکړی وو هغه گزارش پر واقعیتو باندې قطعا بنا نه درلودله ولی ناهاګا سړی وو ذهنیت یې قطعا په دغه مورد کې هیڅ نه درلودله چې دی وړاندې کې نو کله کله کیږي چې دغسې مغرض انسانان دغسې یو فکر چاته ورکړي چې هغه بالاخره هم موږ په مشکل باندې اخته کې هم د افغانستان دولت په دې کار باندې مسله دا ده چې هر شخص په انفرادي ډول کولی شي یو څه وګواښي
دلته خو مونږ اداره لرو، سیستم لرو، د جایدادان د جایداتو د ثبت هغه دفاتر لرو، دلته د ځمکو د ثبت اداره لرو، په جایدادونو چې ثبتېږي مالی وزارت کې ثبتېږي. نو دلته ګویا تاسو ته جالبه نه ښکاري چې یو کس دې راپورته شي او راپور دې ورکړي او کابینې ټول غړي دې پر هغې باندې فیصله وکړي چې هو رښتیا هم دا جایدادونه دولتي دي، دا دې وسپارل شي. دوی باید مالی وزارت څخه پوښتنه کړې وه، یعنی مالی وزیر هلته په دغه جلسه کې و. د ده دلیل څه و؟ ده هم دلیل نه درلوده او د یو کس هغه ګزارش یې ومنه. د اراضي ادارې رئیس په دغه هغه کې و او همداراز نور وزیران دلته و. تاسو فکر کوئ چې دغه سیستم ښایي بالاخره سیستم نشته، دلته افراد کار کوي؟ معلومه خبره ده. زه به تا ته یو مثال ووایم، یو ژوندی مثال چې د هغه څخه سړی څه رقم اخیستنه کولی شي. یو نکسیزه نکسیزه ایهات د کابینې د خوا څخه په 1994 کال کې تعین شو او هغه یې توضیب کوي چې باید دغه موضوع بررسی کړي او دا موضوع وګوري چې په دې کې څه شی وجود لري او څه سته که نسته، آیا دا دولتي دي که نه دي. د دې دپاره حتی د مک په شمول وزارت عدلیه، اصلاحات اراضي، وزارت عدلیه، دا ټول په دې نکسیزه ایهات کې و او دوی باید د دوو میاشتو په جریان کې هغه څه واقعیتونه چې و هغه یې باید بررسي کړي وای او لیدلي وای. بالاخره دوی د اتو میاشتو، یعنی د دوو میاشتو په جریان کې وظیفه کابینې ورکړې وه چې دا موضوع باید تاسې حل کړي. ته باور وکړه چې دوی په اتو میاشتو کې دا موضوع وڅېړله او بالاخره اخره نتیجه دا شوله چې دوی دغه جایدادونه چې وجود یې درلودی دا چې بررسي کړه، د بررسۍ په نتیجه کې څه شي راووتله. د بررسۍ په نتیجه کې یې دا وویله چې د افغانستان د کارګرانو ملي ټولنه د خپل اساسنامې مطابق ټول کارونه په قانوني ډول سره سرته رسوي او بالاخره دوی قابل د قدر دي او بالاخره په آخر کې ویلي چې د دوی د تجارب څخه باید درسته او معقوله استفاده وسی او دوی د افغانستان په مختلفو ولایتونو خصوصا په غټو ولایتونو کې د کار د قانون او د حقوقو د کار په رابطه باندې د ظرفیت سازی او خلکو ته د آگاهی ورکولو په خاطر باندې درست عمل ترسره کړی دی چې د دوی د دغو تجاربو څخه باید استفاده وسی او دوی یو ډیر ښه اجتماعي شریک د دولت دی او د کار د وزارت سره د کار وزارت د دوی د تجارب څخه باید استفاده وکړي. موږ د څو کالو په جریان کې د افغانستان دولت ته مشخص پیشنهادونه د اقتصاد د تقویې غښتلي کولو، د افغانستان د آبادولو، د قانونو د منظم استخراج، د اوبو د مهارولو او همدارنګه د معقول د زیاتوالي چې دا د کارمندانو حق دی او همدارنګه مو د حد اقل مزد چې دا یو ضروري او اساسي خبره ده. حتی په څلورو جلسو کې د افغانستان د دوهم معاون د رئیس جمهور سره جلسات درلودله، موږ ویله چې حد اقل د مزد د 15,000 افغانو څخه شروع کیږي بیا تر لکاو پورې رسیږي. موږ ویل چې دا باید متوازن وي، دا باید یو حد اقل معلوم سي چې دغو خلکو د یو گزاره په وسی. موږ د دغسې مسایلو سره تماسونه نیولي وه او دا د هغه نو ورګانونو هغه امضاوې دي چې دوی کړي دي او بالاخره موږ یې تایید کړي وو. سربیره پر دغه ټولو خبرو باندې بالاخره بیا هم دغسې یو عمل ترسره شوی. ملکیتونو په اړه بیا څه ویلي دي همدغه؟ د ملکیتونو په باب باندې ویلي دي چې دا د دوی دغه دي ملکیتونه دي، نه قوالې لري. قوالې لري نه. اوس نو زه یو بل مثال درکوم. نه
وس نو بیا او بخی مریال صاحب نو بیا دغه حیات چې تاکر شوی و دغه حیات گزارش بلاخره خی کابینه ته نه دا ورغلی بیا هم په انفرادي شکل باندې هلته څه ویل شي او وس خبره ده چې کابینه ته گزارش طبیعي خبره ده چې پر د گزارش پر بنیاد باید فیصله وسی یعنی گزارش په نظر کې ونیول سی هغه مصوبه بیا صادره سی نو موږ نه پوهیږو چې ولې داسې عمل صورت نیولی دی سربیره پر دغه باندې نه اوس ته وګوره په افغانستان کې په لکاو لکاو جریبه مځکه غصب سوې ده چې دا خپله د دولت هغه مطبوعاتي کنفرانس دی چې 1 میلیون جریبه مځکه غصب سوې ده په هغه پسې څوک نه ګرځي موږ خو غصب نه دی کړی د 1 میلیون به زوایم بېته راګرځول شوي اوس له دنه ډېره زیاته بیا د په مختلف څو شارکونه غیر دغه آباد سوي دي خو دا ټولې خبرې د دغه قرار څخه سړی باید وسنجوي ولې زموږ اساسي خبره دا ده چې موږ هر څه منظم او یو صفا پاک شفاف حسابونه لرو او دوی د دغه اتو میاشتې په جریان کې چې هر څه بررسیانې وکړي داسې نقطه په ګزارش کې نه رایاده سوې چې هغه دې قابل د دې چې دغه نهاد دي په دغه نه مشکلاتو پرابلمونو باندې اخته سي دا اوس هم زه تعجب پاتې کېږم چې د وزارې د مالیې وزارت وایي چې زه خبر نه یم د اصلاحاتي عارضي چې دا یې امضا ده وایي چې زه خبر نه یمه نو خو دا خلک ګرده په دغه جلسه کې شرکت درلودی چې باید دا خبره یې تثبیت کړې وای اوس دولتي جایداد هغه جایداد ته ویل کېږي چې د افغانستان د کارګرانو ملي ټولنه هغه حکومت ورکړی وي ورته وایي چې ته خپل کار و فعالیت پکښې وکړه کله چې زړه سو ځینې وایخلي ولې موږ دغسې جایداد قطعا نه لرو په سر قطر د دغه کابینې له لورې ویل شوی ده چې ګویا غصب شوې ده ستاسو نو خو غصب نو اوس طبیعي خبره ده چې موږ خو نه توپ لرو نه ټانګ لرو نه بل کوم داسې بې له دې چې یو دادخواهي وکړو بې له دې چې کله کله یو قانونمند اعتصاب مظاهرات وکړو موږ خو یو همت کړی دی هغه دا چې ډېره مځکه چې تر دا اوسه پورې مافیا غوښتل چې هغه یې په زور سره غصب کړې وای ولې موږ خو ساتلې ده نه مو خرڅه کړې ده نه مو چاته ورکړې ده او هیڅ نوه سند هم وجود نه لري موږ په اساسنامه کې ویلي دي چې موږ خپل جایداد په هیڅ صورت باندې نه خرڅوو بلکې نور جایدادونه د خپل کار او فعالیت کولو په خاطر باندې چې هلته موږ رسمي دفترونه ولرو کار وکړو نور جایدادونه دا دې رانیسو په دغه جلسه کې یو جدول وجود درلودی هغه کې ویلي وه چې دوی نه پوهېږم چې 3 شپېته جریبه مځکه په مزار شریف کې لري چې موږ قطعا په مزار شریف کې داسې مځکه نه لرو یو 3 بسوی مځکه مو 4 کاله مخکې رانیولې ده او هغه مو تر اوسه چاردیوالي کړې هم نه ده او همدارنګه یې ویلي وه چې په جلال آباد کې دوی ډېره مځکه غصب کړې ده درحالې چې موږ دا 4 کاله کوشش کوو چې په جلال آباد کې چون ډېر مهم او اساسي ولایت دی هلته یو 3-4 بسوی مځکه رانیسو د خپل کار او فعالیت کولو په خاطر باندې لا هم نه لرو نو دوی دغه شان ویلي دي چې هغه قطعاً وجود نه لري. آیا تاسو فکر نه کوئ چې ګویا شته داسې لاس د دې تر شا چې ګویا ستاسو په نامه یا ستاسو له نامه څخه د استفادې سره یې دغه ځمکې رښتیا هم غصب کړي اوسي داسې احساس مو نه ده کړی؟ نه خیر موږ په دغه رابطه باندې په سر تا سر د افغانستان کې هیڅوک داسې نسته چې زموږ تر نامه لاندې دي داسې یو فعالیت وکړي چې هغه دې مځکې غصب کړي او بالاخره ووایي چې دا د افغانستان بیا څنګه په مزار او په جلال آباد کې داسې ادعا کوي چې ګویا دوی اوس د دغه ادعا دپاره موږ وایو نه چې دغه ادعا دې ثبوت کړي که موږ درلودله او یا خدای مکړه موږ باعث د دې ګرځېدلي وو چې هغه موږ غصب کړي وي خو طبیعي خبره ده دا خو دې نو سپي نه کړي چیرې ده کومه مځکه ده څوک پر پراته دي چا خرڅه کړې ده څه کړي دي
د کومو پیسو په مقابل کې. دا خو نو واضح خبره ده چې دوی د وګوري دا د تلاش وکړي، تلاش هم کړی دی، مګر څومره جایدادونه لري په مجموع کې، څومره جریبه ځمکه دغه اتحادیه لري، داسې معلومه ده دقیق؟ والا زه دقیقا دغه ارقام ځکه د ځان سره نه لرم چې زه تا ته ووایم چې موږ په مجموع کې دغه نه جریبه ځمکه لرو، ځکه ساختمانونه هم دي نه، او داسې تورم ځکه چې موږ د هغې څخه استفاده نه کوو، داسې ځکه موږ په اختیار کې نه لرو. او زه موږ په اولسو نکاتو کې مختلف جایدادونه لرو. ښه، نو ښایي دغه باید دغه ادارې ته یعنی ټولنې ته باید معلومه شي څومره جایدادونه وو، او کوم جایدادونه په کرا ورکړي، کوم نه استفاده کوئ، کوم نه څنګه، دا باید هغه خو راته معلومه ده. ما مخکې خپل په خبرو کې درته وویله چې په نیمروز، هرات، هلمند، وردک، کاپیسا، پروان، بغلان، بدخشان، پنجشیر او همدارنګه د کابل په ښار کې موږ جایدادونه لرو. بیا نو داسې معلومیږي چې ګویا یو ډول خدای نخواسته، خدای نخواسته حکومت تاسو سره په تقابل کې ده، یا دا چې ستاسو دغه دغه فعالیت یې نه خوښیږي، او یا دا چې ګویا رښتیا هم ښایي په ځینو مواردو کې دولت ملامت نه اوسي. که د تقابل مسله اوسي، حکومت ولې ګویا له تاسو څخه، د تاسو له فعالیت څخه دغه ډول یو تصویر لري؟ د دې نه وړاندې هم په خپله په ټولنه کې هم ځینې ستونزې راپیدا شوې چې ګویا د رهبریت په اړه باندې څه مظاهرې او چا غږونه راپورته کړه. فکر نه کوئ چې شته داسې کسان په خپله ستاسو ټولنه کې چې ګویا دغو مسایلو ته لمن وهي؟ اصلا په ټولنه کې داسې شی چې سړی دننه احساس کړي کم څه وجود نه لري، هغه ځکه وجود نه لري چې ټول شان د اساسنامې مطابق په خپل وخت او زمان باندې سرته رسیږي، او په اداره کې د ننه داسې موضوعات وجود نه لري چې خدای مکړه سړی ووایي چې دا اداره دي په مشکل او فساد باندې اخته وي، ځکه د هغه دلایل ما مخکې تا ته وویله چې د څارندوالۍ، ارتشا، فساد، ماک، وزارت عدلیه او اصلاحات اراضي، دغه نه ارګانونه چې تعین سوي وه هغوی داسې څه پیدا نه کړای سول. نو د دې څخه معلومیږي چې دننه په اداره کې کوم خاص مشکل وجود نه لري چې هغه باعث د دې د تشویش وګرځي. یو څه موده مخکې ځینې کسان وویل چې ګویا دغه ریاست په اړه یې نظر وویل چې دا انتخابات سم نه دي شوي، د ریاست مشري زما ده، هغه څه مسله وه؟ اصلا په مجموع کې کله کله چې په آزاده دیموکراتیک توګه سره انتخابات صورت ونیسي، طبیعي خبره ده چې یو تعداد هغه افراد او اشخاص چې هغه د دې شایستګي ونه لري چې په رهبرۍ کې راسي کار وکړي، هغه رای ونیسي، بیا نو دهس یعنی منفي باپیو او داس خبرو ته چې هغه اصلا ځای نه لري، هغه متکد په دیموکراسۍ باندې نه دي، هغه متکد د دغې ټولنې په خدماتو باندې نه دي، نو کله کله دغسې یو ګنګوسه پورته کېږي. دغه ټولنې غړي دي نو ګوره، غړیتوب په دې مفهوم دی که هر څوک د دغې ټولنې غړی وي، هغه به د دغې ټولنې د پرمختګ د پاره او همدارنګه به هغه اصول چې داخلي اصول دي په اساسنامه کې هغه به رعایتوي، هغه به مني، هغه به منظم خپل عقل عضویت ورکوي، او د دغې ټولنې د پرمختګ دپاره به کار کوي، نه د دې ټولنې د تخریش دپاره. د هغوی دپاره موږ د کنترول یوه کمیټه لرو چې دغه د کنترول کمیټه کولی سي ټوله تر خپل نظارت لاندې ونیسي هر هغه څوک چې د اساسنامې او اصولو څخه تخطي وکړي، هغه په خپل وخت و زمان باندې جزا وویني. طبیعي خبره ده حتی د دې ټولنې د عضویت څخه اخراجیږي. دغسې افراد او اشخاص که وجود هم ولري، هغه پر دغه بنیاد باندې
ټول حرکتونه تر سره کیږي هغه اصول کې نه رعایت کړي ته به خبره ده چې د ټولنې څخه به وځي کله چې د ټولنې څخه ووتله هغه نو بیا که دغسې یو منفي خبره په مطبوعاتو یا په بل ځای کې کوي هغه داسې یو اوس خوشبختانه دغه افراد یا دغه کس اوس عضویت نه لري نه خیر نور د دې ټولنې عضویت نه لري او هغه په دې ټولنه کې نور فعالیت نشي کولی. د کابینې له پرېکړې وروسته تاسو له حکومت سره تماس نیولی ده چې ګویا یوې نتیجې ته بالاخره پرې رسېدلی یاستئ، هغه نتیجه به څه وه؟ هغه نتیجه دا وه چې موږ د وزارت مالیې د املاکو یعنې ملکیتونو د رئیس سره دوې جلسې درلودلې او په خپلو جلساتو کې مو پر ټولو مسایلو باندې بحث وکی. د بحث نتیجه اخره دا و چې هغه رئیس موږ ته وویل چې موږ ته حکم سوی دی چې دا کار باید وکړي. موږ ورته وویل چې وروره تا ته چې حکم سوی دی ته خو د شرعي قوالې ماتول او یا د دغسې یو غټ نهاد په مقابل کې درېدل دغه مناسبه خبره نه ده. ته باید دغه خبرې چې موږ ستا سره وکړې دغه اسناد چې د ټولو قوالو پوټوکاپي مو رنګه هم ورته ورکړل چې د ده خواهش و چې دا رنګه پوټوکاپي راته راکوي موږ هغه ورته ورکړل و مو ویل چې ته کولی شې چې وروره دغه وروړې ورسره شریکې کې چې دا خو دغسې قانوني سند لري شرعي قواله چې د هغه څخه لوړ شی نو نور وجود نه لري نسته دا ولاړ څه ورسره شریکه یې که اخیری جواب داده دا و چې والا موږ ته امر سوی دی او بالاخره وروسته تر هغه بیا مختلفو ولایاتو ته مکاتب واستوله چې دا نتیجه دا سوله چې اتو ویشتو ولایاتو کې د تیرې هفتې دوشنبې او سه شنبې په ورځ باندې هلته مطبوعاتي کنفرانسونه دایر سوله او ولایاتو خپل آواز اوچت کیه خپل اسناد یې ورته وښوله او یو ځل یې بیا هیله وکړه چې د افغانستان حکومت دې پر دې موضوع باندې تجدید نظر وکړي او دغه مشکلات چې وجود لري دا باید حل سي او نور موږ ازار و اذیت نسو او دا ټولنه دې خپل قانوني فعالیتونو ته پریږدي چې دا خدمات وکړي او نور د مشکل سره یې مخامخ نه کړي. داسې ولایت کې مخ شوي یاستئ چې ګویا ستاسو کوم جایداد دی اوس تاسو نه اخیستل شوی اوسي؟ تر دغه لحظې پورې موږ قانونمند په خپلو اصولو ولاړ دلایل او منطق ورسره وایو او بالاخره خپل اسناد که مستوپی و غاړي ورته شوي که والي و غاړي ورته شوي او دوی تر دغه لحظې پورې چې زه ستا سره خبرې کوم داسې اقدام یې نه دی کړی چې را تسلیم یې کړه بې له دې چې مکاتب ولیږي ولایاتو ته او وایي چې دا جایدادونه تسلیم کوي او د ولایاتو هم دغه جواب دی چې مخکې ما تاته وویل هغوی ورته لیکلي دي چې موږ تر څو چې دغه موضوع باندې تجدید نظر ونیسي غور ونیسي موږ د خپلو حقوقو څخه دفاع کوو او که خدای مکړه ډیر په تکلیف او په عذاب سولو هغه څه چې قوانین موږ ته اجازه راکوي موږ به تر هغه سرحده پورې هم خپل د بیلګې په توګه نو یوازې به لاریونونه کوئ؟ طبیعي خبره ده، نو دا زموږ حق دی، د خپل حق ته نو مجبور یو، ولې موږ د ملک وضعیت هم په نظر کې نیسو او دغه حالات هم وینو چې باید دغه ډیره مهمه مسئله ته تاسو اشاره وکړه. آیا تاسو دا احساس نه کړئ چې ګویا شته داسې کړئ چې خدای نخواسته له دغه حالات څخه یوازې او یوازې هدف دا دی چې د هیواد شرایطو ته په کتو سره واقعا هم غواړي دوی یو ډول اړډوره راپیدا کړي، رامنځته یې کړي، حکومت سره مخالفتونه زیات کړي، حکومت ته چیلنجونه او غبرګونونه زیات کړي؟ تاسو دا احساس نه ده کړی ګویا چې نو د تاسو خبرو خو داسې اثبات شو چې ګویا هیڅ ډول یوه ولیشته دولتي ځمکه هم له تاسو سره نشته او دا له ټولو نه ښه حکومت ته معلومه ده ځکه چې دغه د ځمکو ثبت خو ټول له حکومت سره ده. نو بیا ولې داسې یو څوک پیدا کیږي او دا مسله تر کابینې پورې رسوي، کابینه بیا دغه ډول حکم کوي تر څو رښتیا هم ستاسو جایدادونه بیرته حکومتي شي د دوی په وینا؟ آیا دا احساس خو نه ده کړی چې شته داسې کسان یا داسې یوه کړۍ یا داسې یوه ډله چې ګویا قصدن غواړي حالات
دغه حد ته ورسوي؟ په دې کې به شک نه لرو، ځکه دغسې یعنی افراد او اشخاصو کړی وجود لري چې بالاخره د دولت د کمزورتیا د پاره کار وکړي. ولې دا عمل درست عمل نه دی؟ چون افغانستان په ټول پورې متعلق افغانستان دی، د ټولو افغانستان دی، او بالاخره بیا د داسې یو نهاد چې هغه 250 کاله تجربه لري او په دغه لاره کې مبارزات کړي دي، نو غواړي چې دغسې یو د اړو دوړ دپاره یو زمینه مساعده کړي. موږ ځکه دا احساس لرو او دا وایو چې هرې دروازې ته تللي یو. په افغانستان کې مو هیڅوک نه دی پرېښی چې خپل دادخواهي مو نه وي کړې. پرته له دغو اړوندو ادارو څخه چاته مو دغه مسله شریکه کړې؟ له چا سره او چاته مو خپل عرض رسولی؟ موږ خپل عرضونه ګوره د مختلفو مطبوعاتي کنفرانسونو د لارې څخه د افغانستان د دولت غوږو ته رسولی دی، پارلمان ته مو رسولی دی، مشرانو جرګې ته مو رسولی دی، او بالاخره صاحب نظرانو او هغه څوک چې په دغه وطن باندې زړه خوږیږي هغوی ټولو ته مو خپل آواز رسولی دی. او موږ هیله لرو چې دا چې نن ستا سره هم پر دغه موضوع مشخصه موضوع مو بحث وکړي، دغه په خپل ذات کې د ټولو دپاره یو آواز و چې موږ پورته کوي چې د دغه حقوقو د یادې په خاطر باندې او د دغه نهاد سره د کومک و همکارۍ په خاطر باندې او بالاخره دغه نهاد چې د افغانستان د دولت سره یو ښه همکار دی، یو اجتماعي شریک دی او په ټولو کارونو کې د دوی سره برخه اخلي. او دغه وطن ته پوهیږي دا اوس چې زه ورته خبرې کوو چې دا مطبوعات هم دي، دا د کارګر د لاس محصول دی. هر څه چې ته وینې په دغه دنیا کې هغه د کارګرانو د لاس محصول دی. موږ د هیواد د پرمختګ په هیواد کې د اقتصاد د غښتلتوب دپاره او همدارنګه د هیواد د آبادۍ دپاره نیت او اراده لرو، نه د خرابۍ. او دا نهاد زه ځکه د دغه میز څخه داسې اعلانوم، په هیڅ سیاسي حزب، تنظیم، ډلې او هیچا پورې اړه نه لري. دا یو مستقل نهاد دی، دا یو اجتماعي نهاد دی، او دا د هیچا څخه خیرات نه ټولوي او بالاخره په خپل مټي متکی نهاد دی. نو ځکه دغه نهاد باید غښتلی سي، او موږ ډیر غټ لوی دستاور چیم لرو د دنیا د ټولو هیوادونو سره نیک مناسبات او کارګری مناسبات. کوم بریال صاحب، نو داسې سړی احساس کوي چې ګویا حکومت نه یوازې داسې له تاسو سره مرسته نه کوي په دې برخه کې، بلکې نور خنډونه هم تاسو ته پیدا کوي. په دې هیله چې حکومت په دې برخه کې جدي پاملرنه وکړي تر څو دغه ټولنه دې ته ورته نورې ټولنې د ځوانانو، د لیکوالانو او ورته نورې زیاتې ټولنې چې رښتیا هم په ډیرو مواردو کې د حکومت تر څنګ درېدی شي او حکومت ملاتړ ولای شي، نو د دوی ملاتړ دې وکړي تر څو رښتیا هم موږ دې وشو کولی شي راتلونکی باثباته او له صلحې او ثباته پرمختګ یعنی پرمختللی افغانستان ولرو. مریال صاحب، ستاسو هم کور ودان، مننه کوم. درنو لیدونکو، تر بیا هم په لاس پرم. سوکاله اوسئ.